الله الرحمن الرحیم موږ دغه اونۍ که بریالي نه شو بله اونۍ پلس صحیح شوه پښتو ټایپینګ ټارګېټ دی چې زده کړو یا نه ټارګېټ یې زده کول پښتو ټایپینګ ډېرو خلکو زده دی یا په مجموع کې ټایپینګ ډېرو خلکو زده دی خو غیر معیاري معیاري ډېر کمو خلکو زده دی معیاري ټایپینګ څه ته لګي دې ته لګي چې موږ اوس ټچ کیبورډونه لرو موږ لارج سایز کیبورډونه لرو موږ سمال سایز کیبورډونه لرو موږ داسې کیبورډ لرو چې بټنو سره یې هیڅ کله مدر بورډ یا کمپیوټرونو سره راغلو که نه لکه دغه تخته نه وي سره فقط د کیبورډ دغه صحیح پرېږدي خبره پوه شوئ موږ دغسې کیبورډونه لرو لکه دا تخته لري نو چې په دې ټولو کیبورډونو په منظم ډول ټایپ وکړو دې ته معیاري ټایپینګ دی صحیح شوه یعنې د ټایپ معیار به زده کوو اوس د ټایپ په معیار کې دا خبرې ځکه ته ریکارډ کوم مهرباني دا خبرې ځکه ته ریکارډ کوم چې تاسې ذهن کې د سره کېنوئ ځکه مې ریکارډ سټارټ کړو د ټایپ په معیار کې یو شی ډېر مهم دی هغه دا چې موږ په دماغو ټایپینګ زده کړو زده نه کړو خبره پوه شوئ په دماغو ټایپینګ زده نه کړو ولې په دماغو ټایپینګ زده نه کړو حساب په دماغو دماغ خو موږ په وجود کې خوره ورلي که نه معیاري ټایپینګ دا دی چې موږ د لوست په دماغو ټایپینګ زده کړو نه د حساب په دماغو ځکه چې موږ ته کو موضوع انالایز کول اسون وي که چیرې موږ دروازه ته وریاږه که چیرې موږ یوه لیکنه ټرانسلیټ کوو مثلا یو کتاب دی موږ اردو نه ژباړو پښتو ته پښتو لیکو په کمپیوټر کې یا یو شعر لیکو په دماغو کې ترتیبوو او بیا کمپیوټر سکرین ته اړوو یا مثلا یوه بله موضوع یو هلکه دا ورده لوډ سپیکر ته مې ورځوم که یوه بله موضوع موږ منیج کوو اول به دماغو کې سوچ وکړو بیا به کمپیوټر سکرین ته رسوو معنا ده چې موږ دماغ مصروف دي په یوه موضوع منیج کولو مصروف دي کله چې موږ ټایپ کوو خو حتما به یو داسې څه ټایپ کوو چې موږ دماغ مصروف کړي که نه یا مثلا یوه مقاله لیکو خو دماغ به یورې انالایز کوي بیا لیکو نو په لحاظه کله چې دماغ مصروف شول په هغه نه چې ټایپ هم ورزیات کړو بیا موږ ټایپ غیر معیاري دی او سلو ده موږ کوشش کوو چې ټایپ لوس په دماغ دا د ګوتو په دماغ زده کړو نه د سر په دماغ اوس د دې مقصد چې دی د دې مقصد دا دی چې کله چې تاسې ټایپ کوئ باید تاسې هیڅ فکر ونه کوئ چې په ډي کې الف دی او که لام دی دا فکر باید تاسې ونه کوئ دا فکر چې تاسې ګوتې دا فکر تاسې ګوتې وکړئ زه تاسې ته ښه مثال یم ایمو ټایپ خو تاسې لیدلی دی دلته ښه دی که بد دی پښتو ټایپ مو پوهنتون کې لیکچر په پښتو نیولی دی یعنې چې استاد لیکلی دی مو لیکچر په کمپیوټر نیولی دی معنا دا چې دا ډېره لوړه فیصدي ده په پښتو کې په انګلیسي کې نه په انګلیسي کې خو شپږ ویشت حروف دي هغه تیزیدای شي خو په پښتو کې دومره نشي تیزیدای چې ته لیکچر په ونسې خو امکان لري هر څه امکان لري خو که چیرې مو ته وایي چې استاده لام په کومه بټن کې دی زه یې نشم تخیلی ځکه زموږ په دماغو کې دا نشته خو کله چې ورته وایي چې لام ولیکه بیا دې ته لیکو یعنې اوس په دا ټولو بټنو کې په دا ټولو شپږ څلوېښت توري دي که څلور څلوېښت توري دي څلور څلوېښت تورو کې یو هم ورته نه دی معلوم چې په کیبورډ کې په کوم ځای کې موقعیت لري دا منئ یو هم ورته نه دی معلوم خو که چېرې ورته وایې په لسو دقیقو کې یوه یې فور پوڼي دوې یې فور پوڼي ته لیکه ښه فاسټ ولې چې موږ په ګوتو زده کړی دی مو ګوتو ته دا ورسپارلی دي چې تاسې دا منیج کوئ دا کیبورډ تاسې منیج کوئ موضوع به زه منیج کوم چې چی لیکو خبره پوه شوې دا یوه خبره ذهن کې وسوځئ دویمه خبره ده چې قلم کیبورډ استعمالوئ نو دا خبره چې منځنۍ کرښه استعمال کړئ یعنې منځنۍ کرښه نه خپلې په دې منځنۍ که زموږ څو کرښې لرو درې الفابیټ څو لرو درې کرښې لرو دغه درې کرښې لرو دا ایک کرښه چې دو دا منځنۍ کرښه دو کله چې موږ په دغې ګوتې کې ږدو دغه کڼ لوس کوچنۍ ګوته دا ګوتې به سره وپېژنو دې ته یې
کوچنی یا کشنی غوته کنه موږ تاسو په اصطلاح کې وتاوي دته صحیح خانزه دته صحیح مانزه دته صحیح پلو یا شهادت غوته دا نه موږ کور نه کو سپیس کوی کړه یګل لوس کوچنی غوته په ان کې دي نو موږ تر وشل کېږي څلور ته اف افرا نو جی په دي جی ایچ په مانس کې پریګره هر وخت پر چې کله ټایپ کې پښتو وی کې انګلیسي وی چې هر ځلې کې جی ایچ په مانس کې پوتې شول نو دغه خیلوستاو چاپلوسته څلور بټنې په خپل غوتو ویش کوي صحیح شو دا دیوا موضوع دریاو موضوع دا چې خپل ورغوي دا خبرې څه دي دا د کیبورډ د تختې نه لارې وسوته دا تخته ده خو موږ تاسو اکثر وخت لپټاپ کاروو لپټاپ دا کمپیوټر ده دا تختې نه لارې وسوته اکثر وخت چې زه شاګردون وینم په دای خپل لوستونه یخي وي او ټایپ کی دا ته لوس کم کړی دی یعنی دوه ته ونونه دي یو د لوس کم کړی دی چې په ټچ پیډ هم لګیږي دویمه خبره دا ده چې تو داسې ټایپ زده کړو چې فقط په همدې ډول ټایپ کیبورډ نه ټایپ راشي په ټچ پیډ دی نشي کړای په داسې کیبورډ نه نشي کړای چې هغه نه دا تخته ونه لري لکه دا ایکسټرنل کیبورډونه سي دا لوی په دې نه نشي کړای ځکه چې دا تخته نه لري موضوع پوه شوئ دا ذهن کې درته روان سئ چې په ګوتو به زده کوو دویم دا چې منځنۍ کرښه یې وپیلو جي ایچ په منځ کې پرېږدو دریم دا چې خپل ورغوي کو د کیبورډ د تختې نه لرې شو دا موضوع خو پوه شوئ اوس موضوع خپل کمپیوټر چالان کړئ ورډ پروګرام کلوز کړئ کمپیوټر چالان کړئ ورډ پروګرام کلوز کړئ هغې نه وروسته خپلې ګوتې اوس یوه بله موضوع خلیم چې تمرین کړو چې دغه کیبورډ نه تاسې ګوتې کېښوای شئ ورډ پروګرام دغه یو آپشن دا وینئ دا آپشن دغه آپشن دا آپشن چیک کړئ او دا آپشن چیک کړئ یعنی دا دواړه آپشنونه باید پښتو طرف ته وي وم لیده دا ډن شول واضح کسه بیا وروسته کمپیوټر قسم غلط سایز و اوس سایز لرویش کوي سایز پښتو سایز لرویش کوي سایز لرویش شو هغې نه وروسته روشئ دغه څخه دا زوم بټن دا وینئ دا 100 130 140 اوس دغه آپشنونه چیک کوي همدغه رقم ته دا چیک دی دا چیک دی دلته سلرویش دی او دا سیټ دی که نه ښه دا سیټ دی معنا تاسې ښي لوس نه لیکل پیلولی شئ که نه خبرې نه لکه ښه اوس شفت الټ وایي چې پښتو ته وړي شفت الټ یا دغه ځای کې کلیک کړئ یا دغه ځای کلیک کړئ دا ځای یا شفت الټ وایي شفت الټ د کیبورډ نه شفت الټ دغه ځای کې پی ای شوه که نه چا ستونزه لري درته یې که څه یو زده کوونکی باید ستونزه ونه لري پوه شو ښه اوس یې پیل کوئ څه رقم ته یې پیلوئ غوږ شئ دغه ګوتې خو وینئ که نه موږ په کوچنۍ ګوته کې یعنې ایښي لوس کشني ګوته کې کاف لرو خانزه ګوته کې میم لرو دا مې تاسو ته د پڼې د غیب خاطر درکړې چې کور کې د نه هېر نه شي په مانځه کې نون لرو تاسې په ګوتو زده کوئ چې پرېس یې کوئ نون ده بس تاسې د ګوته زده کوئ ګوته یود شي بیا د کیڼ لوس پلوه ګوته کې بې لرو مانځه کې یې لرو خانزه کې سین لرو او کچنی کې شین لرو درې توري پوته شول جی ایچ په دې مانځ کې لام او الف او د ښي لوس متوجه یئ د ښي لوس د کشنی ګوتې نه بله بټن ګاپ پوته شو
موږ دا وته توري تمرین ویوري وته توري تمرین کوي غوښ شي اوس سره کوم تمرین وي تمرین څو غټ شي دا یو ریخي طرف ته پڅو صحیح شو سره کوم ته خي طرف ته غوښ شي دغه بټن دغه ځنه شروع کوي کاف نه میم ان ورسته نون ان ورسته ت ان ورسته بیا به شروع کوي ځکه ګوته مو په دغه ځای کې دي کنه دغه چې کله پیل کوي درې وره دا به درې ځله وکړي صحیح شو اذن ورسته بیا شین نه پیلېږي شین سین ی ب بیا ت نون میم کاف گاف خبره پوه شوي یعنی یو درې ځله خیلوس نه درې ځله لیفت طرف نه اغه نه ورسته د ځنه پیلېږي ت ب صحیح شو یعنی یو لیفت رائټ او بیا لیفت بیا نون ی بیا میم سین بیا کاف او شین اغه نه ورسته بیا گاف لام الف دا اې د مسؤلیت ده هو اې د دوه غوتو مسؤلیت ده په موضوع پوه شوي اوس تاسو پیل کای جی ایچ پریک ده کله چې درې ورا اخیلوس نه لوړ شي درې ورا اکینلوس نه لوړ شي ان ورسته د مان نه لوړ شي موضوع پوه شوي